پر خوست، کونړ او ننګرهار باندې د پاکستانیو بي پیلوټه الوتکو د برید په غبرګون کې د اسلامي امارت واکمنۍ په کابل کې د نوموړي هیواد سفیر احضار کړی. بلخوا په ننګرهار کې هم یو ځوان وژل شوی. بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه وګورئ. پتمنو لیدونکو ستړي مشئ. د پاکستانی سفیر د احضارېدو خبر لرو، خو پیل په ننګرهار کې د یو ځوان د وژنې پر خبره کوو. د ننګرهار د خوږیاڼو ولسوالۍ په خواران کلي کې دغه ځوان وړمه شپه د نامعلومه کسانو لخوا وژل شوی دی. د نوموړي د کورنۍ یو غړي زاویې رسنۍ ته د پیښې د تایید او د هغه د جنازې د انځورونو شریکولو ترڅنګ ویلي، نوموړی د خپل کور مخې ته د مالونو یعنی د غوا، خوسیو، وزو ساتنې لپاره ویده کېده او کوم چا د شپې په خپل خوب ځای کې وژلی دی. پرون له غرمې مخکې د هغه د جنازې مراسم ترسره او په خپله پلرنۍ هدیره کې خاورو ته وسپارل شو. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې پر ننګرهار او خوست ولایتونو د پاکستانی پوځ د بریدونو په غبرګون کې یې په کابل کې د پاکستان سفیر احضار او خپل احتجاجي لیک ور وسپاره. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت د پنجشنبې پر ورځ د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ډیره کړې چې د پاکستان پوځ د افغانستان هوایي حریم نقض کړی او ډیورنډ کرښې ته تېرمه یې پر ولسي وګړو بمباري کړې ده. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د پاکستان لخوا په خوست او ننګرهار کې بمباري د افغانستان د ځمکنۍ بشپړتیا ښکاره نقض او پارونکی عمل دی. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت زیاته کړي چې د پاکستان د پوځ په یادو بمباریو کې 3 ملکي وګړي وژل شوي او 9 تنه نور ټپیان شوي دي.